بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. گرانو زده کونکو زش رحمت حجانیم استاسو در ریاضی مضمون خون که گرانو زده کونکو پنن درس که غوارم اغا نور حالتون دی مبخم چه و حالت و متباقی حالتون دی مبخم انشالله پنن برنامه که تاست معرفی کم دمخ که لهر سه غوارم چلن معلومات پا ترشوی درس که چه من پا ترشوی درس که کم انوان ولوسته تا سیزان لپاره معلومات در کرم. پا ترشوی درس که گرانز دکون که ده صفر ضرب ده لایتناهی او لایتناهی من فی لایتناهی مبخم شکل لمتونم او حالت مو بچیرده چه پا حقی که گران دوستانو ده مزدویج عملی چخه کمک اخلو مرست اخلو او اغا لمتونم مقدار یا اندازه معلومه و پنن درس که متباقی مبخم شکلونه چه اغا مشخصات و تیرازو پا تخته که تاسی گوری ده صفر پتوان ده صفر لایتناهی پتوان ده صفر یو پتوان ده لایتناهی دا دری وره مبهم شکلونه دی او ده دغه مبهم شکلونه لمتونه و انشالله ولولو زمان لوستی ولسم ده طولگه دولسم ریاضی مضمون ده هدف دیده ده ده گران دوستانو چه دغه مبهم شکلونه چه صفر پتوان ده صفر ده یو پتوان ده لایتناهی ده و یا لایتناهی پتوان ده صفر ده دیده ده اویلر لمتونه وی او دغه ده اویلر لمتونه و پیجنو او مثالونه حل کرو. نورازم گران دوستانو دا با پسلایت که تاستا معرفی کم چه دا مبهم شکلونه چن رقم دی او چنگه ساده کوای شو. صفر پتوان ده صفر لایتناهی پتوان ده صفر یو پتوان ده لایتناهی مبهم شکلونه. او تاسو گوری دا دری والم توانداره دی. طول توان لري د دې مبهم شکلونه لمتونه داسې ساده کو کچیر تابعگان داسې مبهم شکل ځان ته غوړه کړی یعنی صفر پتوان د صفر لایتنه ای پتوان د صفر یو پتوان د لایتنه تاسو باید د اطراف نه طبیعي لوګارتم واخلې چې هغه ال ان یا لند فرض داسې وکړي اف ایکس پتوان د جی ایکس دا یو تابع ده او دا تاسو ګوري چې اکسپوننشیل ده کله چې اکسپوننشیل تابع لمر تاسو یخلې د اطراف نه لن واخلې لن به واخلې لند لمر د اف ایکس پتوان د جی ایکس لن داخل تراوړو نو چې کله داخل تراوړو لن د اف ایکس پتوان د جی ایکس کېږي جی ایکس تاسو د لوګارتم د خاصیت په مرسته کوای شئ چې ضریب تراوړئ دا به شي لمټ جی ایکس ضرب د لن د اف ایکس کله چې ایکس متقرب وي چه شي ته کله چې ایکس متقرب وي ای ته نو په دغه قانون تاسو کوای شئ ګران دوستانو د دې لمټ محاسبه کړئ د دې لپاره د اویلر یو اساسي قضیه ده چې هغه قضیه تاسو ته زه معرفي کوم ګران دوستانو تاسو متوجه اوسئ دا د اویلر اساسي قضیه ده وایي که چیرته یو ترادف ولرم آخري حد یو جمع یو پر ان کل پتوان د ان کله چې ان تقرب یې کړی وي لایتنهی ته د دغه ترادف لمټ په حقیقت کې نږدې کېږي چه شي ته ای ته یا د دغه قیمت کله چې ان نږدې کېږي لایتنهی ته قیمت ای ته نږدې کېږي ای د اویلر عدد د قیمت دوه اشاریه و یو اته دوه اته یو اته پنځه داسې غیر ناطق عدد د په لوګارتم کې تاسو ګران دوستانو لوسته د دې لپاره چې دا ثبوت کو تاسو یو جدول دا رقم په نظر کې ونیسئ ان یو پر ان یو جمع یو پر ان یو جمع یو پر ان کل پتوان د ان ان طبیعي قیمتونه اخلي ځکه ترادف ډومین طبیعي عدد دی نو طبیعي قیمتونه ورکو یو که ورکو دا یو پر یو کېږي یو یو جمع یو پر ان یو پر یو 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 جمع یو دوه ده تم چې یو قیمت ورکې حاصل دوه کېږي بیا که چیرته دوه قیمته ورکو دا صفر اشاریه پنځه کېږي دا یو اشاریه پنځه کېږي او هغه دوه اشاریه دوه پنځه چې د ماشین حساب په مرسته هم دا قیمتونه تاسو پیدا کوی شئ او کله چې پنځه قیمت ورکم دا به شي صفر اشاریه دوه دا به شي یو اشاریه دوه هغه به شي دوه اشاریه څلور اته اته درې دوه په همدغه ډول درې لس قیمتونه ورکوو سل زر لس زره سل زره که چیرته تاسو لس زره قیمت ورکوئ دا کېږي صفر اشاریه صفر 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 یو دا قیمت کېږي یو اشاریه صفر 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 یو او دا قیمت کېږي دوه اشاریه و یو اته دوه اته یو څلور پنځه نهه دوه شپږ څومره چې نور قیمتونه ورکو هغه عدد د اویلر عدد ته نږدې کېږي چې هغه تاسو پیژنئ دوه اشاریه و یو اته دوه اته یو اته پنځه اویلر عدد غیر ناطق عدد ده او قیمت تاسو پیږئ چې دا د محاسباتو په اساس دغه قیمت د خپل نوم باندې مسما کړی و اوس راځو ګران دوستانو د اویلر اساسي لمټونه درته معرفي کوم چې د اویلر اساسي لمټونه څو دانې دي د اویلر اساسي لمټونه ګران دوستانو څلور دانې دي او دا په تخته کې زه تاسو ته معرفي کوم اول لمټ ګران دوستانو دا ده دلته به ولیکو د اویلر لمټونه اول لمټ داسې ده لمټ چې الفا متقرب ده چی شي ته صفر ته
دلته لارم یو جمع الفا کل پتواند چیشی یو پر الفا دغه لمټ اول لمټ د اویلر د ګران دوستانو کله چې تاسو الفا دلته وزه کئ الفا په ځای صفر یو جمع صفر یو دلته هم الفا په ځای صفر وزه کئ یو پر صفر لایتنی یعنی یو پتواند لایتنی شکل اخلي او دا مبهم ده د دغه لمټ مقدار یا قیمت په حقیقت کې حاصل څو کیږي ګران دوستانو ای کیږي او دا څنګه ثبوتو ډیر اسانه ثبوتو ګران دوستانو د دې لپاره چې دا ز ثبوت کوم تاسو متوجه اوسئ یاو پر الفا دا به تعویز کې چی شي ته اکس ته به تعویز کی یاو پر الفا یا ال الفا تعویز او چی شي ته یاو پر اکس ته کچیر ته دلتا د سی ونی سم چی یاو پر الفا اکس ته تعویز کم اکس دلتا راشي د تناسب په مرسته تاسو پیګه چې اکس مساوي کیږي یاو پر الفا کله چې الفا صفر ته تقرب وکړي الفا صفر ته تقرب وکړي نو اکس چې شي ته تقرب کوي اکس تقرب کوي لایتنه ته ځکه دلته وزه کې صفر عدد پر صفر لایتنه دا قیمتونه آلته وزه کوو آلته چې وزه کوو ګران دوستانو د الفا په ځای به اکس ولیکم اکس تقرب کړی صفر ته نو دلته به ولیکو چې یو جمع الفا قیمت په حقیقت کې څه رقم راځي الفا چې موږ پیدا کړو یو پر اکس کېږي کول په توان د یو پر الفا یو پر الفا څه شی ده اکس دغه د اویلر اساسي قضیه ده چې د دل مټ پیدا کړی و ثبوت هم کده جدول په مرسته چې څو کیږي ای کیږي دا اول لمټ و دویم لمټ ګران دوستانو څه رقم ده دویم لمټ داسې ده لمټ چې اکس متقرب وي چی شي ته لایتناهي ته یو جمع الفا پر اکس کل په توان د چی شي بیتا اکس کله چې د اکس په ځای تاسو لایتنهي وزه کوئ دا حتما یو په توان د لایتنهي شکل ځان ته اخلي دا لمټ څنګه ثبوتو د ده ثبوت ته ګورئ ګران دوستانو دغه الفا پر اکس الفا پر اکس دا په حقیقت کې زه تعویزومه چی شي ته یو ته تعویزوم د تناسب د قانون په مرسته د دې ځای ته تغییر ورکوای شي الفا پر یو مساوي کېږي اکس اکس تقرب کړی لایتنهي ته دلته چې لایتنهي وزه کې عدد پر لایتنهي صفر یو چی شي ته تقرب کوي صفر ته تقرب کوي دا قیمتونه هلته به وزه کوي خیلی کو لمټ د اکس په ځای یو لیکم یو تقرب کړی صفر ته او دلته لیکم چې یو جمع الفا پر اکس موږ تعویز کړی یو ته کول په توان د بیتا اکس یعنی بیتا ضرب د اکس اکس په حقیقت کې الفا پر یو تاسو لیکئ شئ نو دا د ضرب په حالت کې ده لمټ که چیرته انتخاب کو یا پیدا کو داسې به ولیکو چې یو جمع یو کول په توان د یو پر یو او کل پتوان ده یاوی پر یو کل پتوان ده چو الفا ضرب ده بیتا الفا ضرب ده چیشی بیتا آیا دا ده اویلر اول لمت نده ده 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 لمت قیمت چو رازی ای ای پتوان ده چیشی الفا ضرب ده بیتا یعنی دا دویم لمت وگران دوستانو چه دا په حقیقت که ثبوت ده سیده چه تاسی بای تعویز که وی کلا چه تعویز مو که اول لمت تا تبدیلیگی او اول لمت ده اویلر قیمت ای و نو دلتا کلا چه ایشی توان الفا بیتا که رازم دریم لمټ به د اویلر تر ته ګران دوستانو ثبوت کوم او دریم لمټ یې وګورئ چې په څه رقم بیانیږي دریم لمټ ګران دوستانو دا رقم ده که چیرته اکس متقرب وي صفر ته په صورت کې لند یو جمع اکس پر اکس دلته چې اکس وزه کې صفر لاندې یو کېږي لاندې یو صفر ده او دلته هم چې وزه کې صفر نو دا ګران دوستانو زه غواړم چې ثبوت کوم د دې ثبوت لپاره څه کار کوو ډېر یو آسانه کار دغه رقم به یې په نظر کې ونیسئ چې د تقسیم حالت د ضرب ته یې تبدیلو یو پر اکس ضرب د لاندې یو جمع اکس او تاسو پوهیږئ چې دا ضریب نظر خاصیت د لوګارتم ته تاسو توان ته وړی شئ نو لمټ چې اکس متقرب د صفر ته لاند یو جمع اکس په توان د چی شي یو پر اکس بل خاصیت دا ده ګران دوستانو چې تاسو لاند کوی شئ بیرون راوړئ د قوس نه او لمټ داخل ته بوزئ نو دا به دا رقم ولیکم لاند لمټ چې اکس متقرب د څو ته صفر ته تابع یو جمع اکس کل په توان د یو پر اکس ده آیا دغه لمټ اول لمټ د اویلر نه ده ده اول لمټ د اویلر چې ده د ده قیمت څو کیږي ګران دوستانو آفرین د ده قیمت ای کیږي نو خی حاصل د دغه ټول لمټ ایشه او لاندې څو ده په یولسم ټولګی کې تاسو لوستی لاندې ای مساوي ده د څو سره د یو سره دا و ګران دوستانو دریم لمټ د اویلر
ګران دوستانو رازم څلورم لمټ د اویلر ته څلورم لمټ د سده کچیر ته x متقرب وي صفر ته ای پتوان د x منفی یو پر x کله چې تاسو صفر وازه کوي پتوان د صفر یو یو نه یو کم کوي صفر مخرجم صفر کیږي د دې ثبوت څه د لمټ څو کیږي ګران دوستانو تاسو کوئ چې ای پتوان د x منفی یو تعویز کوي ای پتوان د x منفی یو تعویزو ټیټه دغه منفی او اخوه ته انتقالوم ای پتوان د اکس مساوي کیږي ټی جمع یو کله چې اکس په توان کې وي اکسپوننشال کیږي باید تاسو لن واخلئ لن د ای پتوان د اکس مساوي کیږي لن د یو جمع ټی او دغه اکس راځي ضریب ته اکس ضرب د لن د ای مساوي کیږي لن د یو جمع ټی سره لن د ای یو ده خی اکس ضرب د یو اکس اکس مساوي ده لن د یو جمع چی شي سره ټی سره دغه قیمت موږ ته مهم ده او دلته یې وضع کوو لیکم چې لمټ کله چې اکس تقرب کړی وي صفر ته اکس دلته تقرب کړی چی شي ته صفر ته اکس ته چې صفر وازه کوي ای پتوان د صفر یو یو نه یو کم که صفر خی ټیم چی شي ته تقرب کوي ټیم صفر ته تقرب کوي نو وبلیکو ټی تقرب یې کړی صفر ته د ای پتوان د اکس منفی یو په ځای ټی لیکم او دلته د اکس په ځای دغه قیمت لیکم لاندې یو جمع ټی تاسو ګران دوستانو دغه کوای شئ صورت او مخرج په ټی وبېشه یا دا کسر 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 ته تبدیل او څنګه کسر کسر ته تبدیلیږي توجه وکئ دا به دا رقم تبدیل کو صورت کې لیکم یو او دغه ټی راوړم د مخرج ته لاندې یو جمع ټی پر ټی اوس ګران دوستانو دغه لمټ دده مربوطم کیږي ددم دا خو ثابت عدد ده د ثابت عدد لمټ که تاسو راواخلئ په خپله یو ده او د دې لپاره که لمټ ولیکو لمټ د چې ټی متقرب د صفر ته په صورت کې لاندې یو جمع ټی مخرج کې څه شی لرو ټی آیا دغه لمټ چې تاسو وینئ آیا دا لمټ دغه دریم لمټ د اویلر نه ده خو دلته اکس راغلی لاندې یو جمع اکس پر اکس دلته ټی راغلی فرق نه کوي په متحول بدلون وکړي لاندې یو جمع ټی پر ټی د ده لمټ کله چې ټی تقرب وکړي صفر ته لمټ یې څو ده بلکل لمټ د ده اس ګران دوستانو څو کیږي یو کیږي یو پر یو چې وویشو یو خی دا څلورم لمټ و او د ده لمټ مقدار یا قیمت هم څو راغی یو راغی ښه ګران دوستانو غواړم چې نن درس تاسو ته جمعبندي کم او په خلاصه ډول یې تاسو ته معرفي کم د درس مهم موضوع د اویلر اساسي لمټونه وه چې تاسو ته په سلایډ کې غواړم چې دا ډیر لنډ او واضح معرفي کم اول لمټ چې ده ګران دوستانو لمټ الفا دا الفا د تقرب کړی صفر ته یو جمع الفا کل یو پتوان د یو پر الفا د ده لمټ څو کیږي ای د اویلر عدد ده دویم لمټ لمټ د یو جمع الفا پر اکس کول په توان د بیتا اکس کله چې اکس تقرب وکړي لا ته نه ته د ده لمټ څه کیږي ای خو الفا او بیتا سره ضربیږي او دریم لمټ دا ده لمټ د یا لاندې یو جمع اکس پر اکس کله چې اکس تقرب وکړي صفر ته د ده لمټ څو کیږي یو چې موږ ثبوت کړه او څلورم لمټ لمټ د ای په توان د اکس منفی یو پر اکس کله چې اکس تقرب وکړي صفر ته د ده لمټ هم یو دا و خلاصه او واضح ډول چې څلور لمټونه تاسو باید دغه شکل څخه وپیژنئ ګران دوستانو دا و نننۍ برنامه چې تاسو ځان لپاره ما تقدیمه کړه تر بلې برنامه تاسو په لوی پاک الله سپارم کامیاب او بریالي اوسئ.